بسم الله الرحمن الرحیم دا امیرالمؤمنین حفظه الله دا فرمان پر اساس هغه کسبکاران چې کلنی آیید 2 ملیون افغانی ترسیګی مالیه سه ক্ষমাف دي تر دې پخوا هم په نورو برخو کې سندکارانو کسبکارانو پنګوالو ته لازمي اسانتوی برابرۍ شوی به دا امیرالمؤمنین حفظه الله دغه شفقت به سمره د سوداګرو پنګوالو شتستونځه حل کړی دا هی وخت په اقتصادي سرکل به مثبت غیظ استوي او دغه سنتیاوي هاټيوالو سندکارانو او کسبګرو ته د جمهوریت په وښه کې برابر وي سلامونه واخ مو په خیر تاسو د بدلون خبروان لیدونکه از فضل کریم مخلص یم غواړم چې د نن ورځې په بدلون کې پر همدې موضوع بحث لور دلته په باس کر سره درېتنقدر من ملمانه اقتصادي کارفو ډاکټر سګید محمد روحانی د سندکارانو او د ټولنې مشر عبدالجبار صافی او د پهانتونو استاد محمد اصف ستنغزی را سره ملمان دي تاسو درې ورته په خبرونه کې خورا لاس و ایستلې مשי روحاني سيب بحث بل <سؤال> تاسو <applause> را پایل <سؤال> کړ د اسلامي امارات د امیرالمؤمنین حافظه الله دغه پریکړه چې کړې د سمره مثبت طرز وي تاسو بسم الله <سؤال> الرحمن الرحیم محترم مخلص سيب تاسو ته محترم صافی سيب ته او محترم سيب ستنغزی سيب ته او دې بدون خبرونې ټول کارکون کولیدون کوریدون کده د ټول حکومت سلام او احترامات پاندې کوم بلدی امین المامین حفظه الله پریکړه د دې فجای پریکړه بولم او د عدالت پریکړه بولم او د تشویق پریکړه بولم او د سي وړي هټیلري او متوسطي هټیلري د بنور هم خوشاله شي په هر حال ماليات ته د اسلام له نظر څخه تنا او د وځي قانون له طرفه قطن باید لیکل نه پیواچول شي په حقیقت کې مليت محمد صلی الله علیه و سلم په وخت کې دا چې څنګه اول ګوره له له چاسره حا کسان شهغوي به اهل کتاب او يهود او نصارا او دوی به مسلمانانو په ځمکه کې وسیدل دي ته اهل ذمه وایي نو دوی به شور کول جزیه به ور کولا دوی به جزیه ور کولا او دغه ور داندې واجب و دوی به دا ور کولا مګر په بدل کې به دا اهلي كتاب سره د دوی به مال راسه سره صبېفه امن کیو مسلمانانو به دوی امن ساتلو نو رازم په دې کې د په خديته دې ته سوی جزيه وي او خراج توایي اغه دې ته وایي چې تصرف دي مسلمانانو یو ملک تصروف کیله کدی عمر بن خطاب رضی الله تعالی په وخت کې عراق تصروف دي چالان دی راغې دي مسلمانانو لاندې راغې نو وي خراج وزکر خراج ستوایت یا غوځم کی وی یاوی هغه فډیالان شورتوي غټي زمیندداران شورتوي غوځم کی وی دغه په اړه کې به هغه ټاکل سی بغنوم کی بسوم روي جوار رو او کې بسوم روي روبش کې بسوم روي په واچولنده ميوي کې بسوم دا ټول به ورتراوړو هغه سره به قرارداد لیکلو اور اعظم دي ته چې زکات زکات خو سی یونی مال ورسيږي هغه حق معلوم د لیسای او محروم او دی غریبانو دی فاراد مثلا فسروز ورو کی زانته د بسپینو زانته د فوخانو کی زانته د په نغد پیسو کی زانته د سی یو کال ور باندې تیر سی او نسات تو ورسی خا او بل عشر عشر حمد عربی او لفظ دا هم یعنی عشره قسمه حصہ ده دا به خپل کیږي رازم دی ته چې نور دا نور مال ګوري رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې الله جل جلاله د هر چا مال نه به مگر نور هر غنا ورته به بغیر له شرک او مال ندانه به زکه چې مال دی خلګو ده مګر په اسلام کې کله چې دا رڼا پیوچومه چې کله یو ملک لکه افغانستان دی اقتصادي فقر نه لاندې شي او داسې حالات وي چې نړي پر رسميت نه پیژنې د کفارو غلبه شي او دلته اسلامي نظام وي او دی اسلامي نظام غواړي چې دی هغه سرچینی قران کریم د حدیث شریف دی او د محمد صلی الله علیه و سلم محمدی شریعت تا په داسې حالاتو کې بیا مالیات روا دی هغه بم دغه مالیات سمانه چې بیت المال ته به جمع کیږي او بیت المال ته به پدې جمع کیږي چې دا به عام کارونه ور باندې کې سره کون ور باندې جوړيږي روختون نور باندې جوړيږي عام کارونه عام کارونه سمانه چې ټول خلک لاغینه یو شان استفاده کولای شي دا مال چې جمع کیږي چې خل او تبرازی یا به وزیر کورپی جوړيږي یا به امیرومین حفظه الله وکړو فی جوړینه د سې روانه ده زکه چې رسول صلی الله علیه و صل وسلم فرمایلی یتدخل الجنه صاحب المکس حغه کسبه جنت ته دا داخل نسی چې هغه مال ټولوی یا مالیات ټولوی خپل ځان دی پاره خپل ځان دی پاره نه د خدا شي حالات وس په افغانستان کې زکه استثنا په هر شي کېسته کله چې انسان ملکیږي مثلا د سحرا کې پروت وي د کولای سي دي خوغه خامو خري شي ژوند په پادشي اوس په داسې حالات کې چې مون په افغانستان کې وسمالياته خلق څه هم د د تیر نظام دی وځي قوانينو یعنی الهي قوانين نه دي هغه خپلوا ځکړي دي هر هیوا درازي مثلا سیف وړو پروژو متوسط پروژو کې د دې قوانين دی وځي په افغانستان قانون جوړ شوې ماليات بر عایدات مالیت بر ازی پایادات او باندې ستا یو لکه اواید یعنی مخلص یعنی خالص اواید دی هغه غیر خالص اواید أو دا یو توای چې مثلا تاسو نو مصرف کو او سمره دی ګټه وکړ مګر هغه چې مصرف بت نه وباسي چې مصارف تنه وباسل ا خالص اواید نه بیا د پکه یا خالصه ګټه ده ل خالصو ګټو کې بیا قوانين وزشی مليزيا کې یو قانون د چین کې بل قانون د امریکا کې بل قانون نشي سو حصي ته نوخلي مثلا ستا یو لکوائد دي د رئیسه بلس لکوائد دي زمال سلور مينو لاوائد دي څومره چې عوائد زیاتیږي نو ماليات زیاتیږي څومره چې عوائد کمیږي ادمره ماليات کمیږي دا دي وزي قوانين د انسان وزه کړيدي او خدا هم دی فقہ دی فقها مسائل لره بشو دی ته د ام المؤمنین حفظه الله دغه پریکړه تاسو مسته دغه پریکړه دی په جای پریکړه تاسو وګورئ چې بعضی دکاندارانو چې منګ بور سرغه دیلو اوی به ویل چې زنګل توله وړه حټه ده یا وړوکه شربت به مون باندې ویډیر مالیات راځي مثلا د دکان یو کرایه ده مالیات بل شو او مله دا تختیب چي وکنه دا تختی یو متر یا یونی متر به کلی دا نورمالی اټرا د لهو ماف شواغه او داغه ډیر خوښو دغه ډیر خوښو ځکه لایک راحت په دین په دین کې زمونږ په اسلامي شريعت کې سهولتونه دي کراهت نشته نفرت نشته مونږ باید دولت روحاني سپدی ته متوجې شوې چې درې کاله د اسلامي امارات لراته کېږي هر په اړه کې پرمالیات باندې تخفیف وزه شوی د چې اغه د کټګورین تاسو به معلومی چې بلې ورور راکمیګ او دای هم ویل دي چې ان شاء الله پراتون کې نګدی چې به تاسو ماليات حتى معاف شي زه یتیلر ما امیر المؤمنین حفظه الله او د وزیران د دینی عالمان دی مخلصین دی صادقان دی او رښتیا مجاهدین دی د د وطن لپاره نه یوازې د افغانانو لپاره بلکه د سیمو دینړې د فارادس قوانین وژکوي چې مطابق د قران کریم او د سنت او د حدیث شریف او دا, دا, دا كي كي و ما رسلنا ک الا رحمت للعالمین ماتنه لیګلې مګ د عالم د لپاره رحمت نو ان شاء الله زمو تاسې اسلامي نظام او د غ افریک د غ شانس او حلتون ایجادول د بنۍ واضی په افغانستان کې اقتصاد ترش تور کی بلکه سرمایه‌ګزان او تداخلی او خارجی ته به ورش تور کی او بلکه اوې به تشویق کی او وی ته او بلبدا سیمي اونړی ته وخې چې په تدریجي ډول اسلام مګا عملي کو او زکه په یو ځل حکومت نشه معاف کیږي زکه ر اسلام په ډیرو سکولو کې عملي شوی نو کدل ته په تدریجي ډول یعنی په ډیرو سکولو کې امیر مومینین او د دې ټیم مخلص ټیم چې موږ هم ټیم یو نو دا یوتم وت وانیږي چې مالیات د اسلام مطابقو نو دا به زمون یو لوی قوی لاس راوړنه کور ودان کور ودان صفای صبره بش تاسو ته دغه شفقت چې امیرالمؤمنین حفظه الله پر خپل هوادوالو کړی خصوصا کسبکارانو هټیوالو باندې د دې دغه شتستونځ بس تاسو لوزر سمره حل شي او دغه د امیرالمؤمنین حفظه الله دغه کار سمره مثبت صحیح تاسو بسم الله الرحمن الرحیم مخلص سب تاسو روهانی سب ستانګز سب او د ملی ټلویزیون کارکاون کوټول لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم خوشاله چې په داسې برنامه کې ناس چې موږ په هغه باندې باس کا او چې هغه د حکومت او د ملت د سپورت په خاطر باندې لاس تراول نه دي او حکومت ملت باندې خپل مالی نه ځپا کوي او هغه کمی او ورته او تخفیف او هغه تشویقوي حمایت کوي په دې باندې باس کا زه غواړم په څوبر خو کوم زه مننه کوم د شیخ صاحب امیرالمین حفظه الله نو د د د ټیمنا کمیسیون اقتصادي نه خصوصا وزارت صنعت او تجارت نه چې په ټولو برخو کې چې دوی مسولیتونه لري شپاو رسکار کوي او هغه سہولتونه برابروي چې زمونږ څنګه وطنوال او هوادوال د غټو کاروبار نه تر وړو کې کوم کاروبار پورې دوی سپور شي زته ستا غالم چې په نظر درکم تاسو جواب ته تا هم رازم مخکې په وختونه کې چې کله حکومت تغیر هو نو په هر شرکت قدرت چې موږ ملن او افغانۍ دوی جرمنه شوکتمان کړه او کتمن شو او د سپراتیوی نو شیخ صاحب امیرمن فرمان ورکړه دا ټول ورته معاف کړي دا یې معاف کړي دا یو لري بهترین لارو او مهم لارو دوی مې دا وکرل چې د ټول سند څلور فیصد د انتفاعي ماليه ورکول چې دا ورته 2 ور فیصد وکړه چتا شو کو شوکه چې خلکو د پر کار زمينه برابر کېغه 86.9 فیصد کتلې هغه د 6 تا سی خورام خالص چې 2 فیصد د تعویل کېده او خلاص را روانو د سپورت شو دکانداران او سپاغه وخت کې 1.15 فیصد مالیه ورکوله هغه د ویراوله 0.15 یعنی دا مخکې سپورت د دکاندارو مومن د کسبګرو دکاندارانو لپاره تاسو دل چې په بازار کې په ټوله افغانستان کې چابل هو ولا کووله داغه مالیه خستل کېدل بل فرمان صادر کړ چبه ټوله افغانستان کې هیڅوک نشکوله د لوحه د دکاندارانو بغیر دا غنان چاغه د اشتهار د پرلګیدري نو دې ټوله ناخستل کې دا یو غټ مافیا ته چي دا هم دا دا زراد زراد ورک شوهه مشكله محل کړو اوس بیرته چې شل ملیون او بخې دو ملیون افغاني پرڅوک فرو شات لري هغه نص مال نه خستل کې دا په ټوله افغانستان کې کواړو کچنی دکاندارانو ډیر ډیر سختې مشکله سره مخ ته واغو په 2000 3000 کرای ورکول 10000 کرای ورکول او به ضروري 5000 6000 10000 کرای ورکول به کال هغه څ کومالیا ورکول دا عموما د دې لپاره ماښه شله په 0.50 کيم د بازار او د مستهلك د ژوند په کاتو سره په دکانلارانو یو کومالیا ځاپو چې د بیرته 0.30 لورته ان دا, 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 دا غټ امتیازات دي نو د دې په خاطر باندې چې ملت وکول شي زکه کاروبارونه د کوڅنی کاروبارونه شروع کیږي یو سړی په کراچي مال خرڅي دکاندار شې د دکانلار نم دغ استجار جوړيږي او تجار, تجار نه په غټ سرمایدار جوړيږي په پاکستان کې سرمایګزاري کوي نود دې په خاطر کچیر دا واړه کوچني کسبکار او دکانداران مونږ سپور نه کو نو دا, دا مو مشکل پیدا کوي ګټي دادی چې مستهلك چې غریب دي هغه چې مالې به مخکې دوی پیښله واځ کوله دکاندارانو چې ولا مالې ورکو دا ورکو هغه نه خلاصول مستهلك ته په اسانه طریقې باندې په ښه قیمت باندې مال ورکولې شي د صنعت د پاره چموږ به خپل مال ټول اکثر دکانداران شب بازار کړي د افغاني تولیدات نه فروښه تر سره دغه به کول نو مې ور به مونږ مال یې ور کوله به به دوی ور کوله اوس هغه مونږ چې مال یې ور کوله هغه ور کوله دوی خلاصول دوی چې کله خلاصيږي نو د خپل داخلي تولیداتو پر یو مارکیټ پیدا کړي هم مستهلك هم حماي شو هم دکاندارو کسبه غر هم حماي شو هم زمونږ داخلي بالکل دائمه شه یعنی دغه یو فیصله دوت وی دا کول شي چې اکثره سکتور خصوصي سپورت کې نو عامدا دا چې خلک د دې په ځای باندې چې مغوشي کهاند پورته کوي د دې په ځای ټول تاسو لاش په مارکیټ کې ګرځي د دکاندارنه پښتنه کوي هغه الحمدلله خوشاله دي هغه د خپل د غلاس د د امکانات شورت برابر کړی دا امتیاز شور کړه ورته هغه ورت کلک ماتړ دي او وایي انشاء الله تعالی مخکې به هم, هم خپل کاروبار محبوبانه به ما کور را ده ستنې ځای سیبرا به شو تاسو ته دغه پریکړه چې امیرالمؤمنین حفظه الله کړي سمره به دی پانګونې د جل په بارخه کې ګټور وي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه کېلې تاسو ته صاحب ډاکټر صاحب محترم ته او صاحب صاحب محترم ته کوم ګورو البته مخلصه صاحب په ټول نړۍ کې اقتصادي ودا یا اقتصادي خوځښت مختلف افکتورو پورې تړلی دی چله لري جمله څه یو فیکٹر اغه البته د مالیاتو یا د ټیکس زیاتواله یا کمواله د یو ملکی کګورو زیاته رنړیوال مېرونه د خارجي سرمایې گزارید جذب لپاره مخلص یوا اساس البته دوی چکله هر ملګزی په بل ملکه سرمایې گزارې کوي البته سو فیکټورونه د چاغه دوی مطالعه کوي غنروست دوی البته دا تصميم نسی چې وګا کې په دغه ملک سرمایه‌ګزاري منغو کو کوي ونه کو چالبته غینه یو د دوی اغه د ملک مالیات دی چې مالیات نظر کې نيسي او د مالیات مطابق دوی راځي سرمایه‌ګزاري کې کګورو په د واخرو کې البته د اسلامي امارات دغه پریکړه د ټیکس البته تر 2 میلیونه چې څوک خرڅلاو لري د باندي صفر تر اتاغ او هغه کوم غټ تجارت تجارتونه چې دی یغو کې ل 150 خاطر درې سل درې فیصد دغه مالیه رقم ول په اصل کې زه فکر کوم چې دا دي دي یو ډیر شاته قوي پالیسی اقتصادي او ډیر یو قوت دی د اقتصادي پالیسی دلته کارندوي کوي کوم ګور البته بعض وخت د افواحات یل البته داسې وایي چې ګواکې اسلامي امارات حاکمیت سره به د اسلامي امارات ګواکې اقتصادي تګلاري او سیاسي تګلاري په ټکنیسی زه فکر کوم په دغه کار د اسلامي امارات چې دوی د اقتصادي ارساکل به افغانستان سره کوم کومه کوک دا د نړی په سات یو قوی ستراتیجی دا چې کولای سي دغه ستراتیجی په افغانستان کې د نه اقتصادي خزښت راو منځته کی خلکو ته کاری زمینی برابرۍ سي واړه تجارت ته طالباته د سي ان دا یعنی دوی مفتخوره مختنکی ان دوی ته د سي په شکل پیسې ورکړلې دا د یو واړه ماشوم د جپته ورزيده پیسې دا د یو فامیل خزینه او نرینه ټول جبو ته ورزي مالیه مفکول ان دغه ټول عوامو سره کومه کول ددننه دوی سره کومه کول هدف ته د چینیزمن غوړی اقتصادونه بل ته په خوره ودرکی اینه لکه څنګه زمونږ سیاسي تحولاته سره بعضی مشکلات چې رامن تسول د دوه ملهم یوازینې د مالیات طول منځوړلول چې کولای سي دغه مالیات طول منځوړل بیرته زمونږ هغه تجارتونه لکه یو ماشوم یا لکه یو زنده‌جان چې ټاکرو کی او د بیرته روغیږي نو ډیر په وخت سره و کرا کرا به د بیرته پاره کتر زیدای به بیرته په غنا شونه مورزي دې ټیکس ماف کول د وړو تجارتونو البته په مایکرو سایت باندې د دوو بیا رغونه د دوو باسازي د دوو جوړه د دوو قوت د چرمستکیږي به با. چې البته د غوړو تجارتونو په خپل ماباین کې د غو کومبینیشن زمون په ميكرو اکونومیکس یا په ملي اقتصاد باندې دقیقاً مستقیم اثر لري چدغه وړو یی اقتصادونه بلبته زمنګ کاری زمينه په افغانستان کې برابر سي هاغه چې مونږ به خیراتو ته خلکو تسترګي پلارو البته دا به ورکه سي افغانستان به خپل واقعي اقتصاد په خپل پخو ودرول اقتصاد ولري په با بلخه کې کو ګورو د دغه ټیکس دی معافی دوه اثرات کومنګ ګورو افغاني دایم منپوک د مهاله تک به صوباته سويده کومنګ ګورو د نرخونو به صوباتي چر مانسته سويده څرvusamunga de daakhili tawlidaat de na maujoodiyat la wajina afghani bi subaataki gi narkhuna daaim man be control ishara wali ur zar uraz miast la saw griwani chaghi wa hi man de wa haw mushkilat ra man staki gi albat de maliya tu ma fidl داخلی تولیدات او تو د ور کول د چې داخلی تولیدات دا و د موندن سره زمونږ غا ایمپورټ چې د ی واردات افغانستان ته د کمسي ان زمونږ غا خارجی اسار چې له افغانستان څخه د ایمپورټ یا د اجناس او د واردات او د پرابل ملک تل چې د تو بیا افغانی به ارزښت کولې اوس بلبته داخلی تولیدات په پخوره و دريږي د داخلی تولیدات په پخو نه درېدل په تیرې دوره کې دوه درې لسيزو کې یوازینه لاته داوه چې حکومت په با دومره بارډن یا بوج به پدوی کې کو د د مالیاتو چې زیاتره وړه فابریکی وړکی کمپنیان یا وړه تجارتونه د بل منځ لاړه دغه مالیات لوجب دوی باند څوه دیننه بل د دی مالیات دغه بیجې یا تطبیقی دلو په 13 14 سیسو کې بازي اداري فسادونه رمسته کړي و چې دغه اداري فسادوب وکولای سو اني د کمپنیانو 90% په افغانستان کې کوم غوسګوري وړ د معیاري سټانډرد او خه دغه سنړيواله کمپني تروس منګنلرو یو ووازنې لاته پتیره کې د دوغو مالیاتو یو ووازنې لامل مالیاتو ملامتون کې مالیاتو ملامتون کې <applause> د اقتصادي د نوادي د خې کمپنيانو نه موجودیت مالیات و د اداري فساد رمنستکېدل د دغه مالیاتو په با وړه ساتو یو کاسب وو د د بیا ولا مالیه کې دا په عیني یو یو ساحه کې یو لکس نه به یو لک مالیا اخیستل کېده بل نه به 50000 اني اداري فساد رامنځته کېدل یو وزنې د مالیاتو مشکلات و داخلي تولیدات نه دا تو و ده کول یو وزنې د مالیاتو مشکل څه په دوی باندې و زه فکر کوم د اسلامی امارات د غو سټراتیجی په نړیواله ساتبه دوستانه سي د افغانستان اغه اقتصادي ود چ څومره لازمي ده وس باید رامنځته سي ته دوی نه بوجون البته ایستسو کومه ګو ګور مخلص صاحب یو دی امریکا کیسه را واخلو امریکه هم اقتصادي ودا چکل ټکنیکیږي د دوی وزنې پالیسی دی ار رئیس جمهور د دوی چیرې ازيار اقتصادي کوم سپیشل اکونومک سپیشالیست چې د ټکنې دی دوی, دوی اولینه خبره ټیکس کټ ټیکس کټ ائنه د مالياتو کمښت ماليات لمنځ وړل چې بیا د دې اثرات په یو کال دوکلو کې ګوري دوی یعنی دومره زیاته ګټکړي چې دوی چیرته مليا واعد لټیکس راټولې درې چنده یال ته د ملک اقتصاد واده کړي دا نو پټول کې منګه وللې شو چې د اسلامي امارات دغه پریکړه د ټیکس له سناتي او تجارتی بخش سره بی‌انتها زیات کومک ده یو قوي اقتصادي ستراتیجي پالیسی بلل کیږي او پر روانه کې ز فکر کوم چې دغه خبره د افغانستان سکل کوم غا کپټل انډیکس یا د افغانستان هغه کوم اندازه‌گیری د سرمایې ټول افغانستان چي دا کو سکتل سي او دوه کله با دای نه پاليسي تطبیق او بیا کتلسي زه فکر کوم چي یو د سترګو ديد چينجز براسي اقتصادي واده برام رامستسي نوي نوي بزنسونه به نوي تجارتونه هغه چي وسمنګل خارج واردات لرو د برامستسي چالبته زمنګ تا کيا بدغه سره کرا کرا په خارجينو کمیږي بل خاکه ک خارجې سرمایې گذاري د جذب تو ګورو مخلص زمون غ غ ورونه چې و سالباته 2 دغه کم سرمایه یا پاکستان تړولی یا ایران تړولی یا تاجکستان تړولی دي زمو مطمینه لیکل درکوم چې دغه سرمایه به بیر تراماتیګه افغانستان ته چې یو غټه لسرونه به د اسلامی امارات پر روانه کې او دغه وا چې د به تاریخم لیکي یو په اقتصادي خوځښت او اقتصادي غ تاریخ کې بدلیکل کیږي چنه زمونږ د دغ وس وړو سرمایه گزارانو د جذب بهاره د حکومت پالیسی په لار واچوله چې راغله نو خي قدم ده قالادیو کې چې مخکې لار سيومنده روحانی صاحب سنګر صاحب هم د فساد موضوع یاد کړ چې پتیر کې بل یو چانه په موږ جنس باندې یو لک افغان اخیستل کېده لبله په 50000 اخیستل کېده دغه کار بسومره د فساد مخه ونیسي مخلص صاحب د فساد مخه فرض نشي نیوي نه حکومت نیوي شي او نه یي چی نشوي دوه شو نیو فساد مخه نیوي شي قانون تدبیق دی قانون او سیستم کومنګوتاسي د ټول او د دې سیستم وزا کول په افغانستان کې هم اسانه د حقوق تدریجيول پلس کاله کې د سیستم وزشی او ډیر بخښي خو ډیر سخت یوه ګوره کومنګوتاسي د غدی اقتصادي سیستم د جهان راوخلو نو دلته د دوه رهبران او تاسو باندې پیغي نو دا بک کیپنگ سیستم دا چې مثلا اوی څلور قسم فاینینشل سٹیټمنټ یا انکم سم راوړی دی بلانس شیټ د سهامدارانو سمره بارخړه په دیکه او کښ فلو سیستم چې مثلا تا د نقد پیسې څنګه راوړي دی څنګه استعمالوي سمرو وتي سمره باقی پاتې دي او انر اکوئیټی سٹیټمنټ چې دا پلا مالک دا سمره سرمایې گزاري کړي سمره پاتې د سمره لاړش دا بک کیپ سیستم کمپیوټر تولیک هر سود دا باید امینومینین په ټول باندې جبري هر څوک چې شخرسي کتاب ته دیچي هغه کې د انټری کوي سدامي داغه په دې اسانه ده په دې وخت په دې خرڅ کو فاینانشل سټیټمنټ خپل ور کوي دا سیستم نهسته په افغانستان کې سمرہ خریداري کوي دا دومره خریداري میکړي بیلونه پټوي بی. زو سم امینومینین توایم او وزیر مالیه توایم بیلونه پټي بی. سمرہ فروشاد کوي دومره فروشاد میکړي لزان ورتوي لزان بیلونه جوړ کوي د افغانستان خلکو حکومت ته دروغ موي امين المؤمنين حفظه الله ته دروغ موي دغه سیستم سډي راسانه د یو کس ورته وني سي کنه خپل ځند په پوکي بوکینګ سیستم کوک بوکس ورته وای سنګه ځای سي رئیس <applause> دا سافټویر د یو غلط سيار شدي وختل قلم مې واخس کتا ش سومره سومره جنسونه دي په یو هغه کې مثلا پلوننځي کې 15 قسمه دي پینزو سیستم ساغه یو یو دو اډري کوڈینګ سیستم د ورته واجې مثلا یو کې کچالو خرڅي بلکې پیاس خرڅي بلکې وچه مې وخه لنده دا پینزو سیستم ته دا شی تیارولي په سودي واخل په سودي خرڅ کړم هغه خپل مې پدېو خرڅ مې پدېک ګټې سم رسو تاوانې سم نه خپل فاینانشل سیستم ته جوړي هغه کس بده وزارت مالی راځي هغه به ګوري هغه هغه به دروغ نه وای کمپیوټر دروغ نه وای دلته وسنګ کس ته راځي سمره فروشادې کړی شلزه سمره وای دی کړي ټول په خبرو دی د دروغ بیلونه جوړ کړي نو دروغ په اسلام کې نسته رسول <سؤال> الله <سؤال> صلی الله علیه وسلم فرمای و منافق سلور عالمي لري زدي افغانستان ولستو شه موږ باید حکومت دروغ نه وای اذا حدث كذب کله چې خبرې کې دروغ وای اذا اوت منخانه کله چې امانت وسرکی خيانة کوي اذا حدا غدر کله چې واده کوي وفانه کوي احد شکنوي و اذا خاصه فجره کله چې ځنګ کوي کنزلي کوي نو دغه منافقین په پایله یې سدي هول کې اوسېږي مونږ وایو چې باید ملت هم پاک وي او حکومت الحمدلله اسلامي نظام د پاکت رازم دي ته دغه سیستم کو جوړ شي د مالیات سیستم چې کله دولت پر ولس باندې شفقت ترهم کوي نو ولس دمب د دولت سره صادق وو افرین صادق دی اوسې زکه چې د زمون رسول صلی الله جلل فرمایي نه و ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ظنکن څوک شي زما ل ذکر نه چې قران کریم نه حدیث شریف دی یا دی علما و وینا ده ال علماء ورثه الانبیاء دین علماء انبیاء و ورسان دی لدین سرغړونه وکي زکه دی امیر منین الله جل جلاله فرمای او اطیعوا الله و اطیعوا رسوله و اول الامر منکم تاسو اطاعت خدای وکي اطاعت رسول صلی الله وسلم وکي تا اطاعت امیر منین وکي خپل امیر منین دی اطاعت تاسو واجب ده تاسو کو دی دی اطاعت کوي تاسو درو غړتم واي تاسو دروغ پر چی ما جوړوي میلاد در رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای عمالکم اعمالکم ستس العملن ستس امیران جوړیږي که زومنګ لاس پاک صادق وي زومنګ والی زومنګ امیر المؤمنین زومنګ رئیس الوزرا ټول به پاک وي نو په میلاد غ حکومت خصوصا چې امیر المؤمنین تاسو سره نرامده حکومت دا, دا سره نرامده بالعکس تاسو صداقت کوي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای دی صادق تاجر او دی انبيو په منس کې به یو درجه فرق په جنت کې هغه درجه د نبوت او د رسالت د دا دې رسول یا نبی ده نو تاسو پاک پاک خلک یې یقین دی وشه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من غش من غشنا ساف ليس منا یا من غش فليس منا چې سوق موږ سره دوکه کوي یا خلګو سره دوکه کوي زمالو مات نه ده په تجارت کې دوکه نشته نو کلک و من اعرض عن ذكري فان له معيشه دنکن سوش زمال ذکر نه مخنيوي و کې چې ژوند مطابق دی قران او سنت ونه کې تجارت مطابق دی قران کریم او سنت ونه کې د تبتنګ ژوندګي رازي خپل <سؤال> ژوندګي پاکه کو و راټ له حکومت سربېره پاکو چلی پیوځ کې یعنی پاک ورته وای چې دومره می خریداري کړي وا دومره می خرڅ کړي او په تدریجي ډول کوئک بوک دغه جوړ کړي په خصوصاً یو سمال انټرپرایز دی یو مډل انټرپرایز یو لانډ ډیجیټलाइज کوو خصوصاً هغه شرکتونه چې جواز لري صافي سپ تاسو د سندکاران ټولنې مشر همایې ای په جمهوریت کې تاسو ته تا دغه سیاسي او برابرۍ وي ګورې آه... بعض خلکې نوې سرمایه‌ګزاري په جمهوریت کې کړه یا 15 کال لاس کال 13 ماراتنه موږ سرمایه‌ګزاري کړه او فابریکان فالو به نوې جمهوریت کې د اول ورځې نه تر وروستۍ ورځې پورې او تر اوس الحمدلله فعالیت درو او پک سره کانفرنسونو کې میټینګونو کې کمیسيوني اقتصادي کې شوراې اقتصادي کې په دې کې بناستل لري او ور وخت به با باسون کول پشنهادو نوم هم کول سہولت زمنګ د پاراسو سہولت دا چې په ورځ به دا جواز واخسته نو ته مجبور مکلف چته کس ورکه ورته مالیا ورکه کار دي کړو کنه و کنه ته بند پس لس قسم راو تا ويده او تا نه وټی څو نه اخستل دا یو خبر جدار ټول په لاړ خلاصول دویمه مهمه دا خبره وه چې تقریبا په وخت کې 2% 2% 400% انتفاعي ته بوتل د 400% نه په ټولو برخو کې کتابه سلفي صد خپل مسولیت ادا کړو خپل مالیا به سم ورکولو ورکړ وکړه با بچ براسې ته لاړ یا وکم مامور ست دفتر ته راغې د براسې لپاره یاد لیدنې لپاره یا ستاسو اسنادو چا کولو لپاره ته ورته ځمرم ته ولید کړه دوه عمر خپل مسولیت می دا کړی د امي اسنادي هغه ول نه د خوتاته ویل کړه ماسره ډیل وکړه ماسره دا ډیر مهم څه و او, او کنه نو قطار څخه قریب نو بث مجبور به با کولای به یې تا به دغه سره ډیل کو او هغه سره به په فساد باندې مجبور اول به و وس الحمدلله کده امارات اسلامي هر څوک راځي نو هغه د خبره نه کښته ما سره ډیلو کا وره او اسناد راوړه حقيقي اسناد راوړه یو روپېنه یا یو پپسي دیمنه سکم ډوړې دی منو خرم خورا اسناد راوړه فرق دی نو همدا دلته دلت یو طرف امتیازات امکانات او برابرۍ کی بل طرف ته پرونو بل پرونو ما یو ځکه د خبره وکړلې او جلسو په کور کې چې وس څنګه کول شه د اخلق ته دسي انگیزه ورکوچې ته مسؤلیت چې 2% د دې بنظمه ورکه ستا کوم غوښتنې چې د حکومت ندي هغه منظمي به جوړ کړي د وزارت ماليه سره کمیسیون اقتصادي سره په کوم برخو کې ستا غوښتنې ځکه ماليه ورکوله دواړه شرط دي یو شرط دا چې حکومت کوم امتیازات امکانات برابري چاغس د سکتور خصوصي یا خصوصا فابریکدار یا صنعتکار هغه به سپورت شي چې نن کچیرته په د باندې یو ملن ماليه راځینو کال ته به دومره سپورت شي چې هغه 2 ملن 15 ملن 9 ملن ورکي کننچته 50 کسان غلری دا به یو کال دو کال به 200 کسان ولري هم دغه کننچته مونږه 15% 10% افغانستان ضرورت اشیاء په داخل د افغانستان کې مایا کوله شو تولیدوله شو کال ته باید 80% 60% ځاپه شي بل کال ته باید 50% 50% 50% ورس پورز باید مونږه لا شو انه دا په لانو چې په د باندې کار کوم مخکې په ډیر باسونم کړي کانفرنسونو مرکړي ولی متاسفانه هیڅ نه ده شو و چې هر کمیسل کا کمیسون اقتصادي د وزارت صنعت او تجارت رهبری ده هغه وزارت مالې دې ان خبر اوري او هغه باندې دوی فکر کوي او دستي به فیصله کوي د سند چې صبر وکړه لکه مخکې وو کمیسون اقتصادي کې په شفغني په وخت کې به فیصله وشله درې مشک دغه دفتر نه راوته به دریمه چې بعد ورو تمرکات کوونه تدبیقېدله بهغه فرمانونه زده ار چا به خپل غټ په ناف باندې وزارت به با دغه کول استعمالول ترڅو به چې یا هغه تدبیقېدله نو یو کال یو نیم کال بین اوس الحمدلله د یو حرکت دی چې پاکستان کې د سرمایې گزارې لپاره خصوصا د سند حمایت په خاطر باندې هم مثبت حرکت لري ولی تخنیکی ستونزې شته دی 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 چ مونږ وخوا هغه په دې باندې تاثیر نه کوي هغه هلکې دونه کوي هغه م نه چا خبره هغه امتیازات ورکون کوي خو په همدې مون کار کوي په ترې جوړو کو او شخص به مين د خاصه نه هغه ته وړاندې کومېسوني اقتصادي ته وړاندې کو چې ملګرګټې پسې کوي یو یواز دامن کوي چې مونږ و چې ماليه مونږ ته مخ شو 2% مون خوشاله شو نه مونږ چې 2% وکړه نو کچیر تر تل کال کې ما 2 ملیون افغاني سرمایه ور دغه ماليه ورکړې و نوډه به څلور ملنیونه زیات کم د غوې چی تاثیر به چې جمعات تولیدات به اندازه پشه زوبل مارکیټ افغانستان خپل لاستروند مارکیټ د لاستر کولو د خپل داخلي سرمایدارو سرمایګوزار د پر صنعتکار د پر هغه د وزارت مالیه سره یو پلان د چ په دې پلان به کارو استنګزې ساب د هیوات په اقتصادي سرکل به مثبت غیز سوي دغه پریکلې او دغه فرما کو ګرو نو مخلص صاحب لکه څنګه چې لګ محکمه یادوري وکړه ده د مالیاتو کمخت انه خصوصي سکتور په پخوره و درول دي کومه ګور البته خصوصي سکتور د چدننه کارګران په کار باندې ګماري لکه څنګه چې صافي سیبورتي دوري وکړه زمونږ دغه کمپنيانه <coughs> چې البته د دوی هغه مالی مالیاتي بوج زیاتوي دوی کوشش کوي خپل مالیه کمنګو ګروپ تجارت کې <coughs> د کمپني په مصارفو کې لیکل کیږي البته چې د کمپني مصارف بلل کیږي کومنګ ګورو مخلص صاحب د کمپني مساریف کل وړي د دنن په افغانستان کې د وړکې تجارت مساریف چلوړيږي نو دو دو دوی هدف دا ده او بل خاکه ګټه په ګټنه کېږي دوی هدف د پالیسی د ګټې زیاتول نه دوی به د خپل مساریفو کې کمښت راوړي کچیر ته زمونږ مالیات پام دې غندځاپاتي و نو د کمپنۍ وازینای بل دوی تیلات یوبشن دا و چې باید دوی خپل کارمندان اني راکم کړي باید په اغه خپل م... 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 کارګران په اغه تعداد کې باید کمختره ولې ترڅو د دو دوی غمساریف راکم سي د مالياتو کمیدل هدف داده چې یعنی دلته د حکومت له خوا دوی سره یو بونس یا یو پوینت یا یو مثبت پوېنټ ورکول کېږي تر څو پورې دوی خپل غزا نامه د کی دوی غ خپل تجارت باید د وغزوي چې د تجارت ل غزي دو سر البته دیننه لک څنګه چې صافي سيبرته اشاره وکړه د افغانستان داخلي مارکیټ البته چې غو خارجي توکو تزرورات لري ک د تجارت غزيږي نو هدف دا چې نه غ خارجي واردات به زمون کمیږي خپل توکي به خپل دنه تولیدي څنګه چې بزنس دغه سپینډ کیږي هغه ټیږي نو دلته بور سره ګمارنه دي نو اشخاص وب کېږي نوی خلک به په کار ګمارل کېږي څلبه ته په دغه کې کېدای شي د خلکو هغه کوم بیروزګار خلک چې دی په هغه کورېج زیات سیږي فکر راونی سي د نن هغه د کارموندن زمينه برابر سي کبل خو که البته دا هغه ساحه ده چې د خلکو د پارغه کاری زميني په برابرۍ کې چي یو غټ او مهم مثبت اثر د مالياتو کمښت په دغه خو باندې و کبل خو ته منغو ګورو البته نن په حکومتي سېکټر کې زمنګ دی افغانۍ او ارزښت چې البته دا د حکومت خپل د رايي د افغانۍ نو د افغانوی ارزخ ساتل هدف د چيني غیر مستقیمه سر د مالیه په افغانوی باندې چې دغه افغانوی الات توازنای دا چې دایي من بي ثباتي دل تر منستګي او پدي باندې بار بر افغانستان بانک دغه خبري پیکړې دي یو کوشش یم دغه وتر څو پوری دغه اغه ډیر jigwal ټټوالې د افغانوی د خارجی اثرو په مقابل کې کنټرول کی او چې البته تر اوسه پوری پینو توانی د له حکومت هدف دو چيني زمنګ دیننه داخلي تولیدات په کار کاچوه څومره به حکومت کوشش وکړي 2 ډالر بازار ته لیلام کې تر څو د افغاني ارزکو ساتي لکه د اکشان یا د ډالر د لیلام پارساکي دغه دا ډالر په پیوځومه کې دیننه د خارجي ټوک او د وارداتو په خاطر به برتوه وتل مارکیټس چې بیا بدلته افغاني بیا تزلزل وباس او خپل ارزک به لاس ورکاوه چې البته د دغه مالیاتو په کمخ سره به دیننه داخلي تولیدات په واده وکی چې ګوکه ولای 30 پور یاغه خارجي بازارو باندې موږ خپل تاکر اکه کوم واردات زمنګ کمسی یو دیننه په خپل اغه ټوک باندې فکر او سوچ کو تر څو واخلو چلبته د خپل وجناس او خپل افغانې اخیستل بیرته او البته تولیدېدل خپل افغانې باندې هدا به تدوی چنه په وګډه حاله کې به د افغاني ارزکو ساتي چې د افغاني ارزخ ساتل هدف دا چنه دی حکومت د رايي په خپل جای ولړوي او نه لا بزياتیږي چلبته دغه مستقیمه نصرت په د افغانستان اقتصاد باندې با. روحاني سيبره شو دې ته پتیر نظام چې بهرنی مرستې هم, هم پرېمانوي ولی هغه دغه څه ګامونه نه پورته کو چې پنګواله تبه دغه سي لازمي سنتو برابر شي لبه دمرغه تیر نظام التدي فسادر کيوي هغه دا فکر کولو چې یو ز... آ... ځان جوړول دي بل family جوړول دي بل خلای جوړول دي بل وسوالۍ جوړول دي بل ولایت جوړول دي بل وطن جوړول دي بل حتی جهان جوړول اسلامی نظام هم ځان جوړوي هم فامیل جوړوي او هم تبر جوړوي هم کله ولسوالي وطن هم سیمه هم نړۍ جوړوي هم اوخره هم ځان جوړوي هم ټول جوړوي تیر نظام اغه انډیویوالیزم سم معنا ځان جوړونه و کور جوړونه نه و فامیل جوړونه نه و کله جوړول ولسوالي جوړول ولایت جوړول وطن جوړول سیمه او جهان جوړول نو نودار اوبل دی غوی کی. دی کیل وچی سکسم کولای شي چې مثلا د تدارکات او قوانین سخت کی سکسم د یو خارجي سرمایه‌گذار بچي یا پنګوال به افغانستان ترته اول به خپل شړ شر... والی بور په شر کې کوتي ماته به دوم رئیس را کوي کومندان یامینی پورته اجازه تا امنیت ناسم ماته به دوم رئیس را کوي نو بیا په د خپل وزارت اقتصاد به ورته ول د زيرغ وزارتونه ساريو کې به سرمایګزاري کوله ماته ناغه به د فکر وکړي چې دومره د توکم دومره مات خوښ نه پات کېږي ناغه به خپل سرمایګزاري نه کوله حتی داخلي سرمایګزانونه به وغښتنې کېږي رشوت به سويلي وې دا زوم شريني دي یعنی دا زوم حق ده وښه نظام الحمدلله اسلامي نظام کې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي الراشول والمرتشي كلاهم في النار والشخص يمشي بينهما ايضا في النار رشوه تخسن کوي رشوه ورکوونکې او هغه کس یا حکمستې منځګړي ثوب کوي ته ټول په دوزخ کې دي نو اسلامي نظام خو په عدالت باندې ولرده په انصاف باندې ولرده سہولتونه ته ایجاد باندې ولرده بلدا اوی دا کوشش کوي اسلامي نظام سي خل رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي او کڅوغه واري اسلامی نظام تطبیقې نو دا شي فکر وکړو کې او دا حدیث په ځان تطبیق ملای یرحم لا یرحم سوک چې په خلکو دل سوزی نه کوي الله جل جلاله په غو دل سوزی نه کوي اسلامی نظام خو پدی باندې ولال رسول صلی الله علیه وسلم فرمای سچ زان دی پاره خو کوي دی بل لپاره مخکنه تپن سی اسلامی نظام زان دی پاره سخه کوي هغه به دی بل تاجر دی پاره مخ کوي اسلامی نظام پدی باندې ولال رسول صلی الله علیه وسلم فرمای وای کله چې په یو اسلامی نظام د اسلام ټول ورو نه د سيدي لکایو جسد په یو جسد باندې چې پکوم عوز وباندي غړي باندې دا درازي ټول وجود ته نارامه وي نو کله چې یو تاجر باندې یو سرمایه‌گذار باندې کوم درد راځي په حکومت ولائم هیڅ کوي کومندانی امنیم هیڅ کوي وزینم هیڅ کوي امیر مومینین هیڅ کوي او اسلامي نظام سید خیر الناس منین فوان الناس اسلامي نظام په دې حسکه ده چې خلکو ته خیر ورسويږي نه وسوي سہولتونه ایجاد کی بل اسلامي نظام دته وایي چې خلکو ته دا وک رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث عاملی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چې دی یو انسان ستونز ههلکا یوه سنزولو که یو گلاسبور کوللی یا یو تاجر تزمکه ور کوللی یا دی برق مصرفی یا مالیات ور باندې ته تولید د ته سہولت ایجاد کی الله به دی هغ ستونځی په جهان په دی دنیا په داراینو کې حل کی نو اسلامي نظام خو دی انفت نظام ده دی عدالت او دی انصاف نظام ده دی ورورګلی نظام ده دی صلح نظام ده نو په دغه اساس باندې اسلامی نظام د غیر اسلامی نظام سره نه پرتل کی کور ودان صافی سی دغه کار دغه پریکړه چې اسلامی امارت تر سره کړی سمره کولې شي نور هغه پنګول ته هم دا جرأت ور کړی چې غې د راشدل ته په هیات کې پنګول وکړي بالکل آه... هر ملک چې د او سرمایدار لپاره دا چې اغه بنیاډ واړو کوچک د دوکاندارانو کسبګر دي چې د دې د څومره سہولتونو ورکول کې په پورته سرمایه‌ګزارې باندې مثبت تاثیر کوي او وړيږي او نور خلک تشویق کیږي زته استویا ما په یو ملک دريشه ډیر مهم دي زیربنا چ افغانستان که الحمدلله کوم هر څه چې موږ ته الله جل جلاله حذر بنا راکړ او موخې جغرافي راکړ په نړۍ کې د ملک نشته خلصه درته هم دي پر سرمایې ته ضرورت او د پر کارګرته ضرورت په افغانستان که الحمدلله سرمایې شپ ټوله دنیا کې کازاټټوی چې په اسرائیل کې م완انتو دارښته ده نو نورمال کو نه خوښه کوي چې ما په ریسرچ کړی ده نو دروغ بنه وسی یعنی په ټوله د نړۍ کې سرمایداران شتري افغانان د څنګه تشويق کارګران موږ ته سګورو چې خلک د بیکاری او فقر سره مخ دي فرار کې 15000 ډالر پیدا کوي تر کته تختي اولته د کار لپاره ځی یعنی درې واړه لغشت ده د کار زمينه او د سرمایګزاري د پارا سیستم شته د دې لپاره کار کول په کار دي ګوري وزارت مالیه د ونیم زر کانټ이너 او رو روزانه د افغانستان د سرحداتو او وړو وړي د پورتونو یل دی ک چې ترمنګي حساب وک زر کانټ이너 واردات خپلو حساب کوو دی بل مل... په میلیارډونو افغاني د ماشه یا ډالر د دا ماشه د ملک نه بهر سي د دې لپاره یو سکیجول یو بیلانس یو... یو یو منظم پلان جوړول په کار دی ک لند یو ریسرچ ما کړ د زما څومره فکر کړ تقریبا شل زر کمپني تزر وخت ماته خلکو دوام تکرار زم بار بار و موږ مشران او غوته ورسېږي ملت غوته ورسېږي سرمایدار غوته ورسېږي د مسولو غوته ورسېږي مونږ بای شل زره کمپني تولیدي ولر په افغانستان کې مونږ بای تقریبا 15000 زره معدن او د استخراج په برخه کې مونږ بای دولر کمپني چاغه وړي او غټي کمپني د استخراج په وخت مونږ بای د زراعت په برخه کې تقریبا 4000 عمل زراعتي شزر کمپني بای دولر انرژی په برک کې باید مونږه کمپنۍ ولرو تجارت برخه کې خپله تقریبا ډیر زره کمپنۍ یواز تجارت برخه کې لسونه او جوازونه خصي چا غوي کار کوي د سردا ترانسپورت زموند لپاره باید په دې کې په زرهاو کمپنۍ ولرو هم درې ساختماني کمپنۍ شته په ډیر برخه کې یعنی کدا ټوله ټوله کې او دې باندې یو همداسې یو فکر پېو کې بلانس ورته جوړ کړي بلانس شیت ورته جوړ کړي نو استاد ټول افغانان د افغانستان کارګر چې دوه ټول را ټول کې استاد کارګرانو 30% نه پوره کولای تر 70% پوره یعنی مونږ ته ضرورت دی چې د نړۍ نه د بنگلاديش نور دنیا نه هم کارګران راولو نو دا هم دغه امتیازات همدا امکانات چې مونږ پاهې پایا پا د یو سرمه وګزار د وړو کې برخه نه چې معافیت ورکووم دغه سیغرت د 20 سنه کارانو په برخه کې لګیږي دغه برخه کې چې کوم امتیازات ورکو د وارداتو برخه کې چې هغه لپاره کوم لیول برابر کو چې موږ خپل د ملک صنعتي کو دی باندې هدف چې تاسو یاد کوم به دوره سیګو د اسلامي مرچه د پریکړه وسکړې د یو خپلو ته نشو بلل چې همدې هدف ته موږ رسیدو ان شاء الله زمام دا هدف ده زمې خبر ته زراتلمه چې د لشي چې دا د اولي پایي دويمي هم دا رسېستاس موږ پورته به دولاره شو د منشکو تلج بام د ټولي کمپنۍ له پاکستان سره مې گذاريو کې ما فایده ورکو سہولتونه ورکو یعنی ز بیا دا خبر کوم چې د یو سرمایه‌ګزار د پاره د تشویق، حمایت، مسؤلیت درې شرطه دیدہ درې پایدې دی. په پا کوم برخې مونږ تشویق کوو سرمایه‌دار مونږ بیا دغه ته اوشتاده پر څومره مافیدې تانه دوبه کې څومره مالیه اخلي تانه پاکستان کې څومره مالیه اخلي اوس پاکستان کې څومره مالیه اخلي ته په تورکیا کې څومره مالیه ورکې اروپا کې څومره مالیه ورکې نور ملکونو کې څومره مالیه ورکې په افغانستان کې ته څومره ورکې استاد پر د څومره هغه اغا... اسلامی افغانېسته باندې فرض است په افغانستان کې سرمایې وزاري کونور ګټه خوصه کې امتیازات درکولي هم دغه سپورتونه هم دغه حمايوي سيستم د افغانستان د زربنا جوړول د پاره اقتصادي پرشرفت د پاره بیکاره یا بيوزري د ختمول د پاره د پایه پایه وس روانه ست الحمدلله او زه بیا هم دا مټورغه افغانانه چې په دوبه په نور دنیا کې سرمایې وزاري کړي هغه د افغانیت پر له هازباندي او د اسلاميت پر له هازباندي پدې نکي کې چې مونږه په افغانستان کې فقر دی او غريبي دي د دې تناسب ور وخت به بسونه کو پدې کې چې لږه سرمایې خپل راو او لس افغانانو ته کار زمينه برابر وکړه هغه دا سوالو خیرانه وګرزو هغه دا فرانه وګرزو عدالت ورته کار ورکو پدې باندې کې بیان وکړه چې مونږ افغانانو خپل راغلو په افغانستان کې سرمایې گزارې کوله تاسو به غوري بینړیواله سي په تیر حکومت کې به مونږ په ترکیه نور وکړه کانفرنسونه کې برخه اخستله موږ ورته لا شي په افغانستان کې سرمایې گذاری او یو څه خپل سرمایې او باسنه موږ چشتره شو افغانستان او زه د وخت د چانس چې د ام د اسلامي لیګانا او چې اسلامي او نظام د اسلامي حکومت حکم دی او هم د هغه امکانات او يمتی ازات نشته زبر نه لري نه ډیر د دی ورش په افغانستان کې سرمایې گذاری کورودن ستنګزې سی مالیات مفکېګي یا همغه پوښانې جریمه چې مالیات لکبلوي هغه هم مفکېګي دا ورته مليات کی تخفیف راځي پټول کی خپل د اسلامي امارت چارواک همبیل هلافی سبیل چې دغه کارشه د اسلامي امارت پر خزینه او پراواید وباندی پیپر بودی باندې تاثیر ولري یعنی اغیز لري خو بیا هم دغه کار د ملت د خیر لپاره کړی دا تسمد اسلامي امارت پرجمنتیه دلالت کوي چې د ملت خیر واري کو ګورو البته مخلصا دقیقاً دغه واید یعنی د افغانستان paramilia wet chira toligi zarur asar bewlri ama kebanga balaq ki guru mukhlasab la kasanga chira ma yadawri ukala bazi mulku dui chagh khpale yow pashakal di yow qaziya chalbata dualta implementation de do klaid da dui iqtisadi wad pa dwar so ke sara talali di balance kridi di کګوري وی خوات دوی البته د مسار دغه سله کمالیه مافیدل نور فسونه بعضی په شرکتوب باندې را کمیدل د دغه سی مساریف او کمیدل په تجارتوب باندې د دو دوی او ورال د ټول مملکت البته اقتصادي ودا دی وی کمپني شخصي او اقتصادي ودا چې کتلې د نسبت تر دې زیات ده چې گوا کې ميلاد دي او واید را ټول کی لکه څنګه چې مخ کې ميلمنو محترم ارتیا وري وکړه د نن د دغو مصارفو راکمېدل البته د نن کاري زمينه خلقو ته زیاتیږي په نور ملکونو کې کمنګ ګور او البته چې حکومت مسول د دي چې باید خلکو ته کاري زمينه برابره کوي تر څو دوی له فقر څخه ووباسي د غد ماليات او راکمیدل دی bazie را fisura kamedel bazie da gasi په شکل دی ویلفیر یا بیلای وځ کوم کونهل کاروندګرو سره داس صنعت کارانو سره کو د حکومت کول د البته هغه تګلاره د چ کولای سي د ننه اقتصادي خوځښت رمانست کی اما غیر مستقیم داول چې په وی خو کېد طالبته دی حکومت په اوایدو کې کمخ ترزي کبل خو ګور البته دی کی حکومت ګټه په دی کی کمنګ ګورو البته هغه مخکې واردات بچ افغانستان ترتل او دغه د افغانستان د دا حکومت دارایی چې هغه افغاني دي د به بیرزخت کولې نو اوس کومنګ دینن د داخلي تولیداتو ته وډ ورکو هدف د چینه دغه افغاني چې د دا حکومت دارایی ده دا. نو د بیرزخت لوريږي کومنګ ګورو د افغان یو د ارزښت یو اغه ګراب کړه واخلو مخلص صاحب یو مېش کېدنه وګورو څومره جګوالې چټوالې په افغاني کې رزي د دې تاوان چې موږ وګورو نسبت له وایډو نه چې کوم تاوان تر ازي فکر کومه دغه تاوان 3 برابر دی یو وایډو کې دی شي نو کومه ګورو د حکومت دغه سي ماليات ما فول فیسونه ما فول بل یو ډیر مهم اخل چيز یو یادوري د تل تکومه او زمو مشران ته هم البته دا یو يو... یو په پیشنهاد د چتورڅومي ورتوکي بعضي زيو کې البته زمنګ دغه صنعتکاران د کرایې لوجن ډیر سخته زوريږي اته لکه څنګه چې مالیا پیداږي په دوی بوچسوي او د مالیا تولواجنه بعضي تجارتونه زمنګ لباينه لاړه انه ختم سو بم... دی مالیله واجنه چې خوشبختانه دغه معاف سو ووب دوي دی مالیله خوانه بوج پې نوي په بل خاکه کمنګ ګورو مخلص صاحب کرایې په دې هټ تر رسیدلې دی په یاو ساحه کې کرایې یو زګور یو لک افغاني کرایې دا څنګه کور سره ګوره شلزر افغاني کرایې دا زه فکر کوم په دې کرایو په پا... په مداخلات کې لکه څنګه چې اسلامي امارات دغه په البته په دوکه کار کړی دا د کرایو په تعین کې البته د اسلامي امارات دا لکه څنګه د دویغه پالیسی چې د اقتصاد محور پالیسی دا ان وځ دلته وخت د ډیره رسېدلای دا, دا. چې په مالیاتو کې حکومت مداخله وکړاینی راکمه کړ خلکو سره کومک وک په بل خو کې باید د کرایو پارسکه دوی باید مداخله وکړي ترڅو په دیننه په افغانستان کې د صحی مطابق دوی باید تعینات د کرایو کی چې لدرغه اغه واید لکه څنګه چې زمونږ پراپرټي ټیکس یا د اغه جیدادو مالیات چې راځي وس مخکله ډاکټر صاحب چورته اداري وکړه دوی فیک یا غیری حقيقي اسناد جوړوي چې گوا کې زمونږه خرڅلاو دومره ده په اصل کې هغه خرڅلاو نوي دوی فیک یا جالي اسناد جوړوي چې گوا کې زمونږه کرایه 15000 دا. ده اصلا دوی altitude یو لږ کرایه اخلي نو د حکومت له خوا څه خزمہ یو دغه وړاندیز نه ده چې د کرایو په تعین کې مداخله وکړي ترڅو دوینه نوځي بازار کنټرول کی او په بل ارساکي البته زموږه دغه مشرانو ته یدوري دام ده دا. چې د مالیا تو کمخ بایټ په یو سېکټر باندې نوي سانات کاران ته چې مالیات کم سو باید دولتي مامورین چې البته د دوی مالیات هم ته ان سو دی د دولتي مامورینو هغه معاشات البته چې کم دي نو د ښواکين باید جدي توجه وکړي ترڅو د اني مامورینو خواکه چلبلته د حکومت د ساختار د حکومت په وایدو کې د حکومت په چليدو کې دوی ډیر سهيم دي لټول ولبتا نو د مامورینو د معاشاتو او د دوی د مالیاتو پارڅا کې باید د ايني ايني پالیسی باید تطبیق شي ترڅو پرې وکولې سي په څلور اوړو کې اقتصادي واد افغانستان ترماس وساتل روان دي سې برسته پښتني دی کلن ځواب تر راکې په خولدي درکه د هوادوال <سؤال> هټيوال <سؤال> او پټول کې پنځهول څومره زوري ده او د اسلامي مراد په کار سره اوس څومره خوشاله دي ا مخکیدنه په دې لري چې مياوبل نه چوم دې راسانه د دولت ته دولت سي د ټسلو دروازو کې ا ټولو دروازو کې پنځوس ت کال ټیکس بلګي او دا ترانسپورټ سي تیریږي ډېبټ کارت د اسلامي بانکداري وځه کې مرکزی بانک کې بانک اسلامي بانکداري ده ډېبټ کارت اغلته و ورکه داس کا خلکی دیو صاحبانو خو خارج کی دی ژوند خړای دا اسی موټر تھیری کی ډیپټ کار د شورتو نیسی خپل کار شل افغانی ټیکس مالوی شل افغانی زنی گرځوی لس افغانی لس زنی گرځوی دلته الیاتی افغانی یو جزنی واخلې پرچا بیا شهر واری تھیری کی شنور زنی اخلي نو دا مستقیمه مرکزی بانک ته زی مهربانی دی و کی الفهره ګوره دغه د برق پیادې پاس جوړیږي سولری انرژي یا دلمایری انرژي یا د شمسي انرژي پاس یو دلکی ډیره وړا اغاسي کېږي د دا کمپیوټر د تمرنا ورکوي اغه سیستم خپل جوړسوي دی ید د هندستان نواخلي ید د ترکین نواخلي د 15 پای به کابل کې په نور ولایتونو کې ډیره کمی دی یو دامي د حکومت ته تقاضا د بلدا د شیدوی د کابل ولایت کې او په نور ولایتونو کې د ترافیک شریه ولګوي دا به د موږ په کال ټیکس یا د حق العبور چې ورته وایي د ترانسپورټ ټیکس به ډیر اسانه جمع شي او ان شاء الله زبرای سپټدی دی پروپوزل ورکمه چې څه کې سم جوړي هم باید د ډیزاین ورکمه ان شاء الله بلدا د چی امیر المؤمنین حفظه ماونه یو تقاضا لرمه په هیڅ یو ډاکټر دی متخصص دی اقتصاد شي دا کوم مالیات او معاشات کې دی دا لطفاً عفو اعلان کې په خپل علما دی راتول کې دا مالیات خډیر به وشي په 2000 بيويم 2000 دا دی بيخي عفو شي زکه په معاش خل حق زحمه خل پغې کې دا مالیات بيخي خنه دي کنه د اسلام نه نظر دا مالیات او عفو کې امیر منين دی فرمان ساب دي دا دي صدا معاشات کې عفو کې خپله ماښام ټکی دوه خبل رازم ستا سوال وبخي مال د پتیر نظام کله د درکه خلک څومره زوري دا وځه اسلامي امارات په کار څومره خوشاله دي هټي وي کیند خوشاله دي اسلامي نظام د اسلامي نظام په هر پریکړکه خلک ډیر خوشالي کی نه یوازې عام خلک خوشالي کی متخصصین خوشالي کی علما خوشالي کی انجنیران خوشالي صنعت کاران خوشالي هټیوال خوشالي حتی د کور کې خځي سیاغې یل ممنه د کړهغه حلم خوشالي کی نودل تر اعظم ستا غسی پریکړ کېږي چې د خلکو ته سہولتونه دایيږي دا مثلا دا ټیکس کمس کوم که سانيگزي صاحب اشاره ورته وکړه موږ کوم شی نه واردو افغانستان ته نو دي د کوشش وکي خصوصا امیر ممینوین حفظه الله او دغه وزیر د مالیه وزیر د تجارت کوم شی اشد ضرورت لرو مثلا اورو ته ضرورت لرو غړو ته ضرورت لرو چای ته ضرورت لرو په دې ډیر کم ټیکس واخلي او دا قانونن ټولو دنیا کې ده کوم تو ک ته ضرورت نه لرول لکه پلاستیکی توګه دلته جوړيږي چپل کې دلته جوړيږي لباس وسل الحمدلله موږ په زدي نساجي فابريکټ تقریبا برنامه اخلاص سو سب افغانستان کې به ملي ور دو ملي پولیس ملي امنیت خپل رغ جوړيږي کوم تو کیسه په افغانستان کې جوړيږي په غې دي مالیات یا ټکسونه جکې تر <متزور> سو هغه وارد نشي مخنيوي وشي بل خبر ادا ده چې همشې یو ټيم ان شاء الله واټا کې متخصصینو، ساتکارانو، نورو نه چې موږ دوی ته د برنامه جوړو، پروپوز پالیسی جوړو، پروپوزل جوړو، نخورتو جوړو، ستراتیجی جوړو، ستراتیژیک پلان تجارتي پلان جوړو، تجارتي پلان جوړو، هر قسم انکشافي یا پرخټي پلان جوړ دا پلانونه ورته جوړو او دا ورته ورکوو نو موږ د دې قازاق ان شاء الله په حيز په حيز دی یو مزدور دی افغانستان په حيز دی یو خادم دی خلکو ز او نور مترخصین حاضر دي شي مراسمه کوي سافه سه برسته پختنه کله زو ابراکی پته نظام کې د ماليات تور ټوله نه سډول وا وسره ولده په لن ټوک پته نظام کې دا و چې ټول جوړامادو د وړي مالی نه تر غټو مالی پر ټول په مکمل ډول جوړامادو او اکثرا تاسو ولیدل چې وزیر د مالی پته نظام کې په کانفرنسونو کې په داخل د قصر کې په محفلونو کې وېدا اعلان کو چې 20% د افغانستان مالیا د ګمرکات او اوی د شخصي مافيا او او شخصي جبونتزي او وس الحمدلله از فکر کوم چې سلوکه سلفي صدا یو یو سیستم تننه او ځي اوغه د افغانستان او د افغانستان ولستاو حکومت ورځي د شته شخصي جبته ورځي خو ولن ستنه ځي سپروستي پختن د کزوبر کوي کوم نور مسلې چې د اسلامي امارات ورته متوجي شاو د اقتصادي سکتور دیواد لپاره باید هغه پلي کړی مالی بازار منست کول د صنعت کارانو یو خصوصي سېکټور لاسرسي مالي بازار ته پاسانه البته په پا شکل چې زمونږه انټرست يا سودي نظام نه تللي او اسلامي نظام ته مرابحه مشارکه استثنا اجاره د دغه قرضونه په دغه شکل باندې یعنی دوی ته ورکول تر څو پوري وکولې سي سی خصوصي سېکټور هغه کمبوتیا نچې د بودیجې د پارلري او دوی پرمختګ نسې کوي اقتصادي ود نشي رمسته کېدای يا واړخ دوی مرخه البته فاينانشل انکلوژن يا پول حسابونه باید بانکداري چ ماليته څوک تاويلوي ډايریکټ باید خپل اкаўنٹ ته لاړ شي ان مابين کې دیننه دریم پټي رمان ستنسي تر څو پورېالته فساد یا نور هغه کړني رمان ستسي چې بیا به دغه لاړ ټکني کوي ډېر ماننه چې خپلونه امکان ګډون وکړ درنول دن کول تاسو خمیان نه تر دې د عملتي او کړه پاک الله عمل شي